مصداق صاحب باجوه افغانستان کې د تحولاتو نه خبره کوي. ښکاره خبره ده چې د ملي وحدت حکومت د تحولاتو د انتخابات دا مسایل خو نه یادوي، هغه مسایل چې ستراتیژیک اهمیت لري پاکستان ته. یو مسله چې دلته اوس بحث لاندې ده ټول منطقې کې د داعش د تقویې مسله ده، د داعش خبره ده چې یو تعداد هیوادونه دلته ورنه احساس د خطر کوي او یو تعداد هیوادونه دي چې ویل کېږي هغه داعش دلته راولي. نو که امریکا او پاکستان یو شی دمونږ دغه تیوري دلته ده چې ډېر خلک دا وایي چې داعش امریکا د خوانه راوستل شوی دی، نو دلته د پاکستان رول داعش کې څه رقم ګڼي؟ د یادول ده چې اورګزی ایجنسی کې د دوی د رهبرۍ د شورا ځای دی لیکن هیڅوک یې نه یادوي. نو د باجوه خبرې داعش په ارتباط باندې دي. پاکستان نشته چې د داعش ډېر غړي د پاکستانیان دي، خو زه نه اورګزی اورګزی ته باید پاکستانیان ونه وینو. اورګزی چې دي خو زمونږ خلک دي، پنجابیان کوي نو بیا پاکستانیان دي که نه؟ خو پاکستان د تسلط لاندې ځي کې دي او پاکستان ورته څه نه وایي، موږ ته مهمه دا ده. نه پیګم د چا د ایشیان چې د سورینا راوتلی دی او دا شمال کې دی، شمال کې دی تر اوسه پورې مو وزارت د دفاع په دې باندې هغه دا مطمئنه نه ده چې دوی هلته دي او کله دي خو چې دوی موږ همدې شروع کوو لکه چې د جنرالانو په شاوخوا همدغه سیمې د شمال نه هم شروع بخنه غواړم. دا په افقي بدله شوې ده کله چې وایي چې لکه څنګه چې ننګرهار کې مرته شکست ورکو داسې شمال کې ورته شکست ورکو، خلکو کې دا یو پټوخه دغسې بدله شوې چې معنا یې دا ده چې په شمال کې هم شکست نه ورکوو ورته، ځکه په ننګرهار کې چې شته دی څنګه چې ښه پر ترتیب باندې. زما هدف دا دی چې کله چې دی د مداخلې خبره کوي، د مداخلې د حق خبره کوي په دغسې بربند شکل باندې، نو د داعش د تقویې او پیاوړي کولو کې پاکستان او غرب یعنی دلته غواړي مشترک یو څه پر مخ بوزي. پاکستان په دغه ځای کې لکه ما چې جنرال صاحب وویل داسې یو ملک ده چې د انګریزانو په واسطه سره جوړ شوی ده. شل کاله د دوی اردو او ایسای انګریزانو افسران به هغوی تربیه کړل، وی رسول او د پنجاب نه اکثریت خلک راوستل او خپل چوکۍ غوته پرېښودل او دوی ته لاړل. نو دا داسې یو ملک ده په دې خطه کې د جغرافیې کې لکه اسرائیل چې ده د عربو لپاره دلته دا چونکه هند په مقابل کې نشي جنګېدلی، نو د هند تروریستان ورته جوړ کړي دي چې په مشکلاتو تخت کشمیر دی دلته د نوم دپاره نه غواړي چې افغانستان اقتصادي وده وکړي. چې داسې ده یعنی د پخوانی دغونه نیولې او د داعش تر مسلې پورې، بیا زمون حکومت ولې وایي چې زه پاکستان سره خبره کوم، زه پاکستان سره سوله کوم؟ نو پاکستان خو یعنی امریکا زمون ستراتیژیک ملګری دی. د امریکا د هر ستراتیژي چې اعلان کی حتی د اعلان نه مخکې موږ ملاتړ کوو، نو بیا په کار ده نه دي چې مخکې د دې نه چې د ستراتیژیو د امریکا ملاتړ وکړو امریکا سره خبرې وکړو چې دا ته څه کوي. موږ له بده مرغه چې په ډېر بد حالت کې ګیر یو، موږ په جنګ کې یو، د جنګ لپاره موږ کومک ته ضرورت لرو. دا کومک موږ ته امریکا په هره سویه چې دا راکوي او د جنګ یې ژوندی ساتلی ده. موږ غواړو چې د دې احتیاجونو ځان را وباسو. نه موږ جنگ ته ضرورت لرو او که د جنگ خاتمې ته، امریکا خو لګیا ده جنگ کوي، نو موږ خو جنگ خاتمې ته ضرورت لرو. باید امریکا سره خبرو وکړو چې ته چې پاکستان سره یو ځای زمونږ یعنی دغه جګړه پر مخ وړې، جګړه ته ادامه ورکړې، نو دا خو بیا نشي کېدلی چې زمونږ ستراتیژیک ملګری هم اوسي. نو په کار ده دا خبره سپینه وشي امریکا سره که نه؟ دا مجبوریت خو زمونږ دې دپاره ده چې افغانستان نه دفاع وکړو. که د افغانستان نه دفاع نه کېږي په افغانستان د
تعرض رواني نو بیا خو مجبوریت د منځ زی کنه ګوره امریکا په ناتو کې ده لیکن د ناتو په داخل کې بیا د انګلیس سره ډیر نږدې ده چې حتی ټول استخباراتي معلومات هم یو بل سره شریکوي هغه هم په یوه سویه ته چې ورسېږي بیا انګلیسان هم حاضر کړي چې د امریکانو سره استخباراتي معلومات شریکي مخه د هغې سویې نه ډېر ښکته یو ډېره فاصله لرو د امریکې سره نو زموږ مشکل دا ده چې زموږ د پخواني د زاشاپ فامیل هوښیار خلک وو ځکه هغوی پوهېدل چې موږ دومره زور نه لرو چې د پاکستان سره یا د هند سره د ایران سره یا د شوروي سره په شمال کې مروکو بنجي نرمي کړو نو وایي چې موږ یو بېطرفه سیاست نه غواړو هغه بېطرفه سیاست موږ لپاره ښه وو ځکه موږ بل پوړو پیدا چارچاپېر زموږ دښمنان پراته دي او څلوېښت پنځه موږ د بېطرفه سیاست ښه دی پنځه څلوېښت کاله موږ لپاره مثبته نتیجه ورکړه اوس چې راغلي یو دا بېطرفي مو لرې کړې ده او ستراتیژیک ملګري کرځای صاحب تلو په هره میاشت کښې به یو ملک سره به ستراتیژیک تړون تړلو امضا کولو موږ هغه بېطرفي لاړه اوس مو چې بېطرفي لاړه ده په جنګ کښې اخته یو اول په هر صورت سره چې کېږي موږ یو پنځه شپږو کالو ته ضرورت لرو تر څو دغه افغانستان د نورو ملکو لپاره داسې یو ځای وګرځوو چې دوی ورته ضرورت ولري نو دا کار خو د امریکا په مطلق اطاعت باندې نه کېږي لکه اوس چې افغان دا اوسنی حکومت یې کوي دا اوسنی حکومت چې په اوله ورځې امنیتي تړون ورسره امضا کړ او امریکا چې هر څه کوي دی په مقابل کې اعتراض نه کوي نو که موږ غواړو بېطرفۍ خوا ته راشو نو خو خپل ځان باید د امریکا د دې مطلق اطاعت نه وباسو که نه زه خو ممکن اوس فعلا که امریکا ته داسې ووایه خو هغه پیسې در کوي چې نهه میلیونه زه هره ورځ ستا په اردو باندې هلته مصرفوم څه دپاره دا خوږې چې دغه ته په ځان درباندې کړې ده طالب هم درباندې کړې ده او که ته دا طالب هم ستا دی طالب هم ستا دی او داعش هم ستا دی طالب هم راباندې حمله کړې ده داعش هم ځکه دا دواړه د پاکستان دي او پاکستان ستا دی افغانستان خلک نه طالب غواړي نه داعش غواړي او نه امریکا غواړي او نه بل څوک غواړي اما زموږ موقف اوس دغسې ده په داسې یو حال کې ګیر یو چې موږ باید ځان په دې موقع نه راوباسو کاشکې د دې نه راباسلو لپاره موږ باید وخت ته ضرورت لرو یو څو کالو ته چې د معدنو ته وخت راو ارادې ته هم ضرورت لرو وخت هم ضرورت لرو ارادې ته هم ضرورت لرو صحیح نو ته زموږ خبره راورسېده چې زموږ امریکې ته چې احتیاج نه یو هغه نه وروسته کولی شو چې زه مونږ بخښنه غواړم چون وخت لږ دی او دې موضوع ته دغه نه شي داسې نه چې معدنونه هم چور کړو او احتیاج ته هم خلاص نه شو ځکه چې معدنونه د افریقا چور شول او افریقا لا بدبخته شوه ممتاز صاحب سیاست امریکا و روابطش با پاکستان خو شما مده قبلا سرش بحث صورت گرفت لیکن انتقادات که از طرف امریکا صورت میگیره و پاکستان و بعض بحثای صورت میگیره آیا بازی چنین جیره داره دنجا اهمیت هند هم روز بروز و روابط هند هم با امریکا بیشتر شده میره در موضوع کشمیر امریکا از موضوع هند حمایت میکنه در مسئله خط دیوران از موضوع پاکستان حمایت میکنه آیا اتر نیست که یک توافق مجموعی به طور بوجود آمده که بالادستی هند کوشش میکنه که بر پاکستان بقبولانه و بالادستی پاکستان سر افغانستان که متاسفانه افغانستان خو هر چیز امریکا را قبول میکنه لیکن چی وضعیت است یعنی در یک معامله در معامله که با هند صورت گرفته افغانستان واقعا با پاکستان سپرده میشن چنان که قبلا شما گفتین ببینین در زبان عربی در ادبیات عربی یک خوب عبارت است به نام عتاب محب میگن عتاب محب میگن انتقادای امریکایی ها به اصطلاح عربی عتاب محب یعنی تقبیح برای معشوقه است تقبیح برای معشوقه است به این تقبیحی که برای معشوقه است یکان بار بار آدم به معشوقه خودم به اصطلاح شکرنجی هاست آه شکرنجی نه اتاب به معشوقه خود است معشوقه است این حالی ما میدانیم که توبیخ به معشوقه چی کنیم به این توبیخ هایی که از طرف امریکا انتقاد هایی که میشه از طرف امریکا به پاکستان
این به این خوشحال نشویم. برخی ما بعد ساده لوحای ما اینجا فکر میکنه که امریکا اینجا بچه کاکای ماست یا داماد ماست ایت احساس میکنن کسایی که از این منفعت میبرن، بخصوص کسایی که مثقف به ثقافت اونجا هستن، از اونجا آورده شدن توسط از اینمی بچه کاکا اینجا آورده شدن، اینا ایت فکر میکنن به این موضوعات بحث میکنن سر موضوع ایشی که یگان انتقاداتی که از طرف امریکایی ها میباشه اینا اینجا کف میزنن، ایتو نیستن مثلا به این سادگی نیستن. یک، موضوع کشمیر با قضیه افغانستان و موضوع پاکستان یه قیاس ملفارق است. قیاس ملفارق به این که فرق تنن هندی ها هر فشاری که توسط امریکا باشن میا یا میخوا فشار وارد کنن به پاکستان به اسرائیل میگردن، اسرائیل مراجعه میکنن، اسرائیلیا با سیاست امریکایی‌ها را توجیه میکنه در قسمت پاکستان. این موضوع تفاوتی کلی داره. هستم مثلا بس میگردیم در قسمت انتقادهای امریکا، یک چیز شما بفهمید که به قمانده امریکا، به امری امریکا، به هدایت امریکا، به خوشبینی امریکا، پاکستانی‌ها میخواستن که امی سرزمین افغانستان با آمدن امریکایی‌ها از 40 سال به این طرف انوار کنن، برزین انوار کنن، و این توفیره که برای امریکایی ها تقدیم کرده پاکستانی ها در این چی سال امریکایی ها ممنون احسان پاکستان می باشن و هنوز هم در ساحه نفوذ روسیه، در ساحه نفوذ روسیه تسلط پیدا کنه. این مسئله دیگه است، هنوز هم فعلا امریکایی ها از پاکستانی ها میگه حل من مزید، آیا دیگه زیادتر دیگه که متوقع داریم این مسئله داعش است، موضوع طالب است، قضیه هر کس منفعت خود به دست میاره، اینا همش مسئله ذخیره یا به اصطلاح گودام برای آینده چی است، استراتژی امریکا است. اگر این تو نبوده باشه، اگر این موضوع به این شکل نبوده باشه، شما تو را به خدا مسئله که ما کامل میشیم، آیا پاکستانی ها جرأت دارن که در مقابل امریکایی ها انتقاداشون اینا صحبت کنن؟ وقتی شما دیدین که پرویز مشرف در موضوع 11 سپتامبر وقتی که نماینده امریکا نامش فراموش کرده، یک بدقواره بود، رفت مشاور رفت گفت برش گفت که اگر شما به این امرای ما همکاری میکنه خب، اگر نمیکنه شما رو به خاک انوار میکنن. آرمیتاج گفت به انوار میکنن فوراً امو روز، فقط در امو پرویز مشرف در امو مجلس گفت که امروز ساعت 7 بجه بر کناری 5 نفر از جنرال بشمولی رئیس ایسای از رادیو تلویزیونی پاکستان شما میشنوین، کسایی که با تعامل است امرای القاعده و ملا عمر به این سطح بود. آیا که آلا میبینی که باجوه و غیر باجوه صدر ازم پاکستان اینا صحبت میکنه در مقابل انتقادهای پاکستان، شما این فکر با این امریکا آیا این فکر میکنه که واقعا صادق است کسایی که اینجا کف میزنه صد علای سیاسی ما؟ نه درست دیگه شکی نیست. ما میگیم که رابطه ما با پس چگونه باید باشه؟ ما این مجبوریت به خاطر چی؟ یعنی ادامه جنگ، یعنی رابطه که ما با امریکا داریم هیچ گونه تعریف شده. دوست عزیز ما، مثلا ما از خاطر اینکه که در این تلویزیون منبر بازاریابی با کتاب های یک تعداد اشخاص نشدن، بعضی چیزهایی که خودشان نشته کردن 10% نشته کردن 90% پنهان کردن، مثل کتاب خلیلزاد، مثل کتاب چی اسپانتا، مثل کتاب پس از مسعود، کتاب امرالله صالح. مثلا شما همین 10% که راست گفتن همین مردم ها گفتن، شما بخونید ما کاملا مسلوب صلاحیت هستیم در افغانستان، غالب على امره هستیم، ما مغلوب على امره هستیم، مغلوب هستیم فعلا، قطعا مسئله وجود نداره. حال امروز موضوع عطا روان است، شما باور کنین که این جرأت کسی نمیگرد تا که کاکای کلان، مامای کلان، ماما و کاکا وا اقدام نمیکردن این موضوع را. به خدا قسم است اگر عطا را کس از جای شور داده میتونست، یعنی تصمیم امریکا است که عطا دوست عزیز ما. شما به هر وقتی گل آقا شیرزوی که برکنار میخواد برکنار کرده از ولایت قندهار کرزی بوش از اموجا قهر شد سری چی سری کرزی در اموجا، از اموجا گفت شما کتاب خلیزاده بخوانین، خلیزاده رسما روان کرده به خاطر پس ایاده گل آقا شیرزوی، معذرت خواهی از گل آقا شیرزوی کردن. حتی که یک سفیر تغییرات میگن این همین قضیه که شده، ما چند ماه پیش تقریبا چند ماه پیشتر همین وقتی که استاد عطا در مقابل حرفای حکمتیار چیزی گفته بود، در اون وقت میخواسته که حزب اسلامی یک عکس العمل جدی نشان بده،
یک زورمایی نشان بده که واقعا امکان داره ما هستیم یا نیستیم. در امو وقت از طرف کاکا و ماما اشاره شد که شما صبر کنین، ما شما صبر کنین، ما کارش دارم، ما کارش دارم، کارش دارم، شما یک مشکل دیگر ایجاد نکنین. برادر وقتی که فعلا در اونجا در خانه مسئله کاکا و ماما بوده باشه، فعلا دیگه مسئله ختم است. من اینو به صراحت میگم، هر کس میگم ما در یک حالت چنان که مصداق صاحبم گفتک، ما مغلوب الامریم، امر خود استیم، ما مغلوب استیم، در حالت مسلوب صلاحیت استیم، در خطر در تعامل خود در چی همین فیرن عبدست. شما فکر کنین که همین که تجهیز و تنویل و تجهیز و تنویل و اردو میگه کجاست اون تمویل تجهیز اردوی مزبره خود دادم 17 سال کجا بود؟ حال بچه خورد که 17 ساله میشه، 18 سال دستین عسکری میرفت اگر میبود این سالا در کجاست فعلا؟ حال فعلا ذوالحق دائم مسئله چی نمیگفت؟ میگفت که من اسلام تطبیق میکنم. مولا مولی بوجیگر برش میگفت اگر که یه از سر مرکب و میامد از کرا کدام میامد داله میرسید تا پیشاور میرسید. حال این تمویل تجهیز اگر طفل خورد و میبود 17 ساله شده بود از برای خدا. تشکر، تشکر ممتاز جان صاحب. کوزیت دغه سی لکه څنګه چې ممتاز صاحب ویلې، څه که پاکستان کې هم کوي هغه امریکا کوي، اوس چې دلته هم کوي موږ دلته کوي هغه امریکا کوي، نو موږ ته د حل لاره څه ده؟ دغه طبیعت د امریکا نه او زمونږ په دې بانه باندې یا په دې علت باندې چې اوس امریکا موږ سره په دې جنگ کې کومک کوي، نو موږ سره کومک کوي که د جنگ ادامې دپاره فیصله ماشین کې تیل اچوي څه رقم وضعیت دی؟ اوله خبره خو د جنګ د ادامې درته وایم چې ستراتیژي د امریکا څه طرحه سوې ده، په هغه کې د سولې یوه کلمه هم نشته، هغه د جنګ کلمه ده. د سرباز زیاتول دي، تعلیم و تربیې کول دي، مثلا د کومکونو کول دي، د خپلو قوتونو د هوایي ضربات دوچند کول دي، دا مانا خو د جنګ ده. نو په دې کې خو په دې ستراتیژي کې غیر له جنګ دویمه کلمه نشته، دا خو واضح خبره ده. اما کله چې نو هغه دلیل چې موږ د امریکا برلاسه قبول کو په اصطلاح کو واضح هم چې د امریکا غلامي قبول کو، یو څه داخله وایي چې اردو ته زموږ کومک کوي، موږ سره په امنیت ثبات کې راوصل کومک کوي، یعنی که د جګړې نه خلاصې یا دغه څه خبره وکړو، ګرچې په هیڅ صورت قبلولو شې نه ده، خو بیا هم یو تعداد ته به یو خبره وه. اوس که د امریکا برلاسه منو، د امریکا سیاستونه چې زموږ ملي ارزښتونو خلاف هم دي، د ډیورنډ کرښې مسلې نه نیولې تر نور ډېر مسایلو پورې، او لګیا یو سوځو، نو وژل کېږو، هم سوځو هم وژل کېږو، او هم د امریکا حاکمیت بولو، نو بیا توجه یې څه ده؟ د دې تاسې ګورئ، دا یو عامه خبره ده، هغه مملکتو چې ځان له استعمار او استثمار خلاص کړی ده، هغه وخت ده چې په یو مرکز باندې راټول شوي دي، په یو مرکز راټول شوي که لږ و که ډېر و، په یو تعهد باندې، د خپل وطن په خاطر، د خپلې خاورې په خاطر، د خپلو خلکو په خاطر، د خپلې ازادي په خاطر، غوډې نتیجه ورکړې ده او ځای ته رسېدلې، که ډېر تلفات یې ورکړي، که ډېر ضایعات یې ورکړي، ولې بالاخره خپل وطن یې آزاد کړی چې د دوی اراده پکې ده، چې د دوی غوښته. تاسو فکر وکړئ یو وارې داسې دا عموما د افغانستان خپلې مخې ته کېدئ او بیا د سیاستمدارانو ته وګورئ، نن ورځ امریکا ادعا کوي چې 2 میلیارده افغانۍ د برق په دغه کې راغلي دي افغانستان ته، په افغانستان کې ورکې دي. تاسو فکر وکړئ کنه 2 میلیارده افغانۍ ډالر راغلي دي د بازسازي دپاره په افغانستان کې ورکې دي. دا ټول هغه حرکتونه دي چې امریکا وخت پلان کړی و، وخت په نظر کې نیو چې دا چورو چپاول به کېږي، دا خلک به زه دغونه تعجیز او تاخیر کوم چې سره یو ځای نیسي او ماته تابع وي. ای خیر اوسې که نه دوسیه لري، اوس تاسو که دوسیه لري، ټولې دوسیه لري، دوسیه تیارې جوړې کړي له قدیمه، امریکا ورسره مرسته وکړه چې دوسیه جوړې شي، فساد کی او بیا د فساد دوسیه جوړ شي، بیا ما ته بي چورته اماده کړې، دوسیه یې ورته جوړه کړه، اوس دوی په دغه حالت باندې راغلي. تاسو وګورئ داسې ښه وګورئ، دا دغه ته دوستم په څه حال کې سه، تاسو فکر وکړئ چې غټ سړی تجک څه په یو سړي تعرض کوه، دا چا وکړې؟ د دې په څنګ کې مشاور ناست دی، د هغه همسې امریکایي نفر دی، ورته یې دوستم ته دغه وکړه، قسم درته خورم دا نه شه
دی بل پسند کی دی مشاور ناس تیار ہوتا ہے چی تدیگا سوکا دا کار وکا آگا سوکا بکی بدنام ہے خپلی ارتوائی دا نفر بل سوک دی دی نده بل سوک دی دا اوس حالت استاز رو تا اشاره وکلتن دا عطا تا یعنی که هر سره یاو دی عطا پزای باندی نو کلسی دا ایده فرمانو دا بیورتی بل کلا بای کویلی و او قرار با پخپل زای ناسو دا طول شن اما دا اوس نسی که ناسته پزایی دته داسې اشخاص افراد امریکا کې نیولې چې ورځ تر بلې بدنامۍ باید بحران خاطر ورځ تر بلې غرقي بیا یو تعداد نور دی هغه غیر شعوري یو تعداد خو شعوري دي په افغانستان کې غیر شعوري زښته ډېر دي فقط یوه چیغه وکړه دی منډې وهي تاسې وګورئ چې څومره تا غرقي ورځ تر بلې دا اوس داسې فکر وکړه چې په افغانستان کې هېڅ حکومت نشته ملک توافی دا اغا پا شمال که پروت دا اغا پا جنوب که پروت دا اغا پا شرق که پروت دا خپل یو نفر قماندان دی امنی دا قماندان دی دا غده دی چی ورتوی نظمی عامه تی یو نظامی سرائه تی نظامی سرائه تا تا خو قانون که ندیدی چی پا سیاست که مداخله که دیوی که چا از پا لره که زی مداخله که زور سر اولاره تازه بکرو که تاسو فکر کوئ چې د فکر ته یو نظامي سړی د خبره باندې ته باید ادام سي ولې تی کې خو چاته څوک دې شاته ولاړ دي دا ګډوډي موږ یې په داسې حالت کې راوستلې یو چې نه خپله اراده لرو نه پیدا کولی سو نه خپل حاکمیت لرو نه پیدا کولی سو خپله اراده کینولې د امریکا ته کتل ډېر تنقید پیو کې ورته وایي اول درته وایي چې ته خپله سره جوړ سه دا وطن خودی تا دا خودی ورانه دا وطن خودی تا دا خودی چاره سده مختصر از مخ خودی منگه چو چاره سده حکومت ده دغه سده نه یوازی حکومت ده سده نه یوازی ډاکټر صاحب عبدالله اشرف غنی ده سده دغه جهادی او سیاسی رهبران دي مونږ دغه سده نو چاره سده خلکو ته دا څه وکړو کوي زه خو کله کله په چا باندې تعرض نه کوم کنه دغه ته چې دا جهادی رهبران ورته وای آیا واقعا دا جهادی رهبرانو که دی جبر رهبرانو تا دی دوی دارایی او گره تا دی دوی زوند او گره تا دی دوی موتر او گره تا دی دوی مالگار او گره تا رهبر دا غسی نی رهبر چی پلوس و بخور روان نو آقا رهبر نده جناز زما دف داده چیز دی نقطه بقو نشتا ملت زیم کی دی ما خبر داده چی ما در تویلی زی پا ملت بانده غک کهوم زه دوی ته نه وایم دوی نه سره جوړیږي نه به سره جوړ سي یو انسان چې سترګې معنویات نه مادیاتو ونیوي او هغه په خپلو پیسو پسې روان سي هغه بیا د وطن د خدمت نه خلاص ده هغه د وطن د خدمت نه خلاص ده زه به یوه خبره کوم خو څوک تنقید راباندې کوي که نه که هغه د هغو خلاص ده دغه حزب دیموکراتیک خلق بغنه یا د دوی دغه څه دغه کول صداقت یې کوه خو دوی شی نه درلوده خو نه پیسې درلودې نه پیسې ټولې کړې وې نه زندګي ټول نه چا ورته پرېښوده نه کوم کور درلود نه کوم تعمیر درلود پس څه یې کړې وای غیر د دې چې د خپلو انډیوانانو په څنګ کې ولاړ او د خپل وطن په څنګ کې ولاړ نور خو دوی کار نه درلود اما دا خلک دا نشي درېدی نو زه د ملت باندې غږ کوم اجازه راکړه چې او ملت ته خو غرق کېږې بیرونی دیم غرق کوي داخلي دیم غرق کوي تا ته چی نه پریدی او ته مړ کیږي او غرقی دی پریدی دی نه خو راځی تاسې وحدت وکړئ قومونو تاسې ته وایم تاسې وحدت وکړئ سپینګیرو تاسې ته وایم تاسې وحدت وکړئ تاسې سره راغونډ سئ تاسې سره ټول سئ تاسې په خپل مابین کې رښتیا یو رهبر وټاکئ دا خپله تښتي دا د تښتي خلک دي نه نم تښتي زبان بیا به نو باجوا دا جرات نه کوي په ژوند کې وایي چې زمونږ پوځ بې تفاوته نه شي پاتې کېدلی ګورئ خبره مې تا قطع کړه که نه دا باجوا د وخت ډاکټر نجیب کوم جنرال و دا نور هم جنرالان و دلته پوهېده چې دلته یو قوت وجود لري او ما وهي او په رښتیا مې وهي او په جنګ د جلال آباد کې ووهه وټکاوه ته یقین وکړه په جنګ د جلال آباد کې دا زه خو شاهد یم دغه جنګ د غفور خان د خدای وبخښي خدای د غرق رحمت کړي چې قومندان دی دغه و دغه د تورخم دا تاڼه چې دا اوس دغه د پاکستانیانو تاڼه ده په دغه کې ولاړو پاکستان ته نارې ولې چې روان دي نو اوس خدای اوس خو کټو سر توره ده
نو سیار مچ په کلویږي بو اجو په کلویږي خدای مون په کلویږي ممتاز شو مو چیز ګمې سن یکی اصلا از این گفتین که حل نارست چی است یا رای حل است رای حل یه است که یا مفتی سب جنکیری بیایا حل بساده یا حضرت سب استخاره کنه یک دومی دیگه ما فقط دوستی استخاره و مفتی خود ما رو به این روز گرفتار کرده انتظار ازی باشم که دیگه استخاره چی میبره دومی دیگه یک چی است ما همین طبقه چهار طبقه بندی است در افغانستان منفجوی مغرز است مخلص جاهل است مخلص غافل است مخلص مجبور است مخلص مجبور صفتش این است که هم مسائل میفهمه ولیکن این مجبوریت از چیزی دستش نمیه اما مخلص جاهل و مخلص غافل اینا استحمار و استعمال میکنه منفجوی مخلص امی که میگن نه کلبان و نه کدو خلق دست اردو منفجوی مخلص امی رهبرا از وقتی کمونیستا تا به حال نمی رخم که یک تعداد از رهبرا شون مثلا ببره کارمل که میگن ببره کارمل دو دختر خود به پاکستانیا داده بود داماد چی بود داماتش پاکستانیا بود در این حال چندین دختر افغانی را به چی داده بودن به بوتو خیلا داده اجازه بتن یعنی مردم وقتی زمان چی است مشکل است که در این مثلا من به حرفای جنرال سم موافق هستم ولی در هنمی رهبرا میگیم که از امو چپی ها از امو کمونیستاش تا جهادی ها چی هستن یک تعداد از افراد منفجوی مخرز هستن که اینی دو طبقه مخلص جاهل و مخلص غافل استعمار و استحمار کردن و ارکردن یک تعداد مخلص مجبور است که افغان مسلمان است بیچاره در دستی چیز نمید تشکر بسیار زیاد سلامت باشین دیر زیاد من گران لدون کوتاس و نام منانی تو رس پوریم اکسر روی راتون که بحث پوریم پخدست پارو اللهم ملک